درنو منولو ستړي مشایش په مو په خیر د افغانستان او پاکستان ترمن د شلو ورځو لوبو سیریز دوا یو د افغان لوبډلې په ګټه پای ته ورسېده. دغه سیریز چې لومړی دوه لوبې افغان لوبډلې وګټلې خو ولې درېیمه لوبه کې پاکستاني لوبډلې ډېره ښه توپوهنه وکړه او توپ اچونې بیخي بېسارې وه او هماغه و چې افغان لوبډلې ته یې په درېیمه لوبه کې ماتې ورکړه. دا چې په ټول سیریز کې کومې خامیانې وې، کوم ځای کې غلطۍ وې، لوبغاړي څنګه استعمال شوه، نن داسې د کتل د چانس ورکړل شوی و، نن د ونه ځلېده، علتونه څه وه، لنډ نور مسایل دي خپرونه کې راسره. د کرکټ لوبغاړی او څارونکی اعجاز احمد مراد دی. مراد صاحب، ستړي مشي او که ووایې چې څنګه وه لوبه نننۍ سیریز؟ صفر دوه مخکې وو، مورال مو جیګ و، ټاس مو هم ګټلی و، بیا د دغسې لوبې اټکل څنګه کېدلی شو؟ نصرت صاحب، سلامونه تاسو ته او د کرکټ لیګ ټول لیدونکو ته. رښتیا هم مونږ سره ډېر یو غټ اډوانټیج و، مونږ سیریز ګټلی و. پریشر په پاکستان باندې زیات و، ځکه یوه غټه لوبډله وه او نه یې غوښته چې د افغانستان په خلاف باندې دوی وایټ وای شي او درې صفر دغه سیریز وبایدي. نو نسبت زمونږ نه په پاکستان باندې پریشر ډېر و. بیا چې کله مونږ ټاس وګټو، دا هم مونږ سره یو غټ اډوانټیج و، باید له ده څخه مونږ صحیح استفاده کړې وای. چونه اول دوه میچونو کې ټاس د پاکستان لوبډلې وګټلو، د بیټنګ فیصله وکړله چې ډېره زموږ په ګټه تمام شوه. نو نن هم باید چې مونږ بالینګ انتخاب کړی وای، د اولنی دوه میچونو په شان کوشش هم کړی وای تر څو هغسې ښه بالینګ ترسره کړی وای. خو بیا هم کرکټ دی، کرکټ کې دا شایان راځي هره ورځ چې د لوبډلې کېدلی نه شي چې هره ورځ دومره یو ښه لوبډله چې دی ماته کړي. کرکټ کې دا ټول شیان شته، یو ورځ به لوبه وګټو ښه لوبه به کېږي، یو ورځ به چې دی لوبه بایلو. خو عمومیاتو کې که چیرې مونږ غواړو چې ښه لوبډلې ماتې کړو د هر وخت لپاره، په غټ ایونټس کې هغوی سره مخامخ شو، هغوی ته ماتې ورکړو، نو دغسې میچونو کې چې دی مونږ باید هم خپله وړتیا وښیو چې کله مونږ ته زیات رنزونه کېږي د هغه د چیز کولو ابیلیټي وښیو، کول بیټنګ کوو، د غټ ټارګیټ د سیټ کولو ابیلیټي خپله وښیو. نو بالرانو خو په اول دوه میچونو کې خپله وظیفه ادا کړې وه، بیټسمینان هم چې دی کوشش وکړو چون ټارګیټ دومره نه و، خو بیا هم هغه رنزونه چې دی پوره کړه په سخته حالاتو کې چې دی ښه بیټنګ وشولو. په دغه لوبه کې بالران لږ څه آف کلرز و، او متاسفانه څنګه چې بالینګ په زړه پورې ونه شو، همدغسې بیټنګ هم په زړه پورې ونه شولو. خو د دغه غلطیانو څخه باید کیپټن لوبغاړي ډېر څه زده کړي، چې مونږ کوم اشتباهات وکړله کوچنګ سټاف ته باید هغه په ګوته کړي، کوم تخنیکي مشکلات وي په هغه باندې لوبغاړو سره کار وکړي تر څو په آینده کې چې دی نور هم دغه لوبډله امپروو شي. مراد صاحب، سیدی کتل نن لومړی شل ورځه لوبه وکړه، د ډېر بالونه ولوبول، سکور یې ونه کړه، څه وایي؟ فشار و، کوم علتونه و چې صدیق هغه شان ونه ځلېده څومره چې ترې تمه کېده؟ ده ته په ټولنیزو رسنیو کې پراخ کمپیر وشو چې دی د لوبډلې ته راشو، بالاخره دله چانس ورکړل شو. نصرت صاحب، طبعا که چېرته وګورو، هر لوبغاړی چې خپل اول انټرنیشنل لوبه ترسره کوي په هغه باندې پریشر وي. صدیق اتل اوله لوبه وه، د ده پریشر پرې وه د یو قوي لوبډلې په خلاف، دا هم یو تاثیر لرله. ټول نه مهمه خبر په چیسینګ کې چې یو لوبغاړی کله ډیبیو کوي او بیا دومره غټ ټارګیټ ورته سیټ شوی اوسي، اسانه ټارګیټ نه و، نو طبعا په هغه باندې پریشر وي، ځکه لوبډله ته د ښه سټارټ تمه کوي، د اوپنرانو چې په سرکل کې وته رنزونه وکړي تر څو روستاني لوبغاړي هم په دې وتوانی کې دغه غټ سکور چې دی چیس کې. خو متاسفانه څه رقم ډیبیو چې مونږ او تاسو فکر کړی یا مینوالو فکر کولو یا صدیق اتل خپله فکر کولو، هغسې ډیبیو د صدیق اتل نه وه. خو خیر، اول میچ و، آینده کې امکانات لري چې ډیر امپروومنټ پکې راشي، ډیر ښه انینګزونه. د ټیلنټ کمبود پکې نشته دی، چې صدیق اتل کې ټیلنټ نشته، د دې ابیلیټي نه لري چې په انټرنیشنل لیول باندې رنزونه وکړي او د افغانستان ملي لوبډلې لپاره ښه وځلیږي. خو کرکټ دی، چې څومره دا تجربه حاصلوي، څومره دا لوبیږي، دې ته اکسپوژر ورکوي لوبډله، نو دا به چې دی ښه ځلیږي، په دې باندې باوري من. بل خبر دا د نصرت صاحب کو وګورو، صدیق اتل د 19 کلنانو نه تر دې خوا تر اوسه پورې چې ملي لوبډلې ته سفر ترسره کړلو، د ښه لیول کرکټ صدیق اتل نه دی کړی. په داخلي کرکټ کې چې دی رنزونه کړي دي، ځلېدلی دی، خو زموږ داخلي کرکټ په هغه لیول نه دی، زموږ پیچونه په هغه لیول نه دی. داخلي کرکټ کې فاسټ بالینګ، سپین بالینګ په د انټرنیشنل لیول باندې نه دي.
نو په د خاطر هم داغه ایکسپیرینس کم بود سی قتل په بیټینګ کې ښکارا کیدلو د تاثیر لاندې و فوټور کې چې ډیر خنه و خپې چې ډیر نه خریدلی دغه کوم بال مانی چې اوټم شو دا کوم سخت بال نو دا اوټیدو بال نو دی کولای شو چې لک فرنٹ فوټ باندې راغلی و دا بال چې د سکوئر لک ته فلک کړی و میډ وکټ او سکوئر لک تر منځ دا بال په اسانۍ لوبولی خو پخې ونه ختلی همدغه علت و چې اوټ هم شولو نو دا د کرکټ بورډ لپاره هم یو پیغام دی چې دغه ځوان ګوري یو زنګ دی ورته چې دوی باید وګوري چې په آینده کې ځوانانو ته څه رقم زمینه سازي وکړي تر څو ملي ټیم ته راځي د هغې نه مخکې چې دی هغوی په کوم لیول کرکټ وکړي د کومو لوبغاړو په خلاف د کومو لوبډلو په خلاف هغوی ته چانسونه ورکړي او د ده لپاره باید ایمرجنګ لوبډله موږ ولرو او ای ملي لوبډله ولرو که چیرې دا دوه لوبډلې موږ ونلر لوبغاړي چې دی راسم د 19 کلنان نه ملي ټیم ته راشي د ملي ټیم کمپونو کې برخه والي او بیا ملي ټیم ته راشي نو هغوی ته به یو څه وخت به پرې لګېږي تر څو هغوی هغه ماحول کې د هغه لوبډلو په خلاف ځان سټل کړي انټرنیشنل پرېشر نه د وتلو لاره پیدا کړي او مینټلي چې دی هغه لوبغاړي سټرانګ شي که چیرې موږ د 19 کلنان وروسته ایمرجنګ او ای لوبډله ولرو د ملي لوبډلې 19 کلنانو تر منځ زموږ لوبغاړي به ډېر زیات امپروو شي نو چې بیا کله دوی ملي ټیم ته راځي په هغه لیول به پرې پرېشر نه وي او ښه به وځلیږي بدلونونه خو نصرت صاحب بیګا هم موږ او تاسو په دې موضوع باندې بحث وکړلو ما وویل صدیق اتل باید راولي او که بالینګ ډپارټمنټ کې یو چینج کوي که چیرې چې دی فرید ملک انور احمد ان کوي او یو فاست بالر یا یو سپینر ته چې دی ریسټ ورکوي نو دغه چینجز یې کړي وو خو چینجز به راولي په ټیم کې ځکه چې نور ځوانانو ته به هم چانس ورکوو زموږ ډېرې لوبې نه دي په قرار قرار باندې به چې دی چانس ورکوو دا کرکټ دی ورځ به یو چینج زموږ په ګټه باندې ثابتېږي ورځ به یو چینج زموږ په نقصان باندې ثابتېږي خو داسې نه شو کولای چې چینج رانه ولو بیخي او لوبغاړو ته چانس ورنکړو مراسم نن څلور اوپنران ولوبید په کار و چې څلور وړو ته چانس ورکړل شي او که چانس ورکول کیږي بیا د لوبغاړو پوزیشنونه ګډوډ کیږي د میډل ارډر هم کوم لوبغاړي چلته لوبیږي د هغوی پوزیشنونه هم ښکته او پورته کیږي ولی د شلوریزو لوبو د افغان لوبډلې د لوبغاړو پوزیشنونه صحیح نه دي معلوم نصرت صاحب زه په هیڅ صورت د څلور اوپنرانو د لوبولو یا په سکواډ کې د لرلو طرفدار نه یم ځکه ضرورت ورته نه لیدل کیږي همیشه ښه لوبډلې چې دي ښه ټیمونه دي هغوی دوه اوپنران چې په یولس کسیزه کې لوبیږي او یو اوپنر ځان سره بیک اپ ساتي چې هغه دریم اوپنر وي که کله ضرورت شي اوپنر په فارم کې نه وي نو بیا هغه ته چانس ورکوي یا داسې چې درې واړه اوپنران ډیر زیات رنزونه کوي ډیر ښه فارم کې نو لوبډله نه شي کولی چې هغه بیا ډراپ کړي نو بیا کوي یو اوپنر بیا هغوی په میډل آرډر کې له ځان سره سیټل کوي لکه هندوستان کو ګورو کې ال راهول ته چې دی په 500 ریزه کرکټ کې په میډل آرډر کې ورته چانس ورکوي په د خاطر چې هغوی په دې اعتماد دي چې اعتماد لري چې کې ال راهول ډیر یو ښه لوبغاړی دی افغانستان هم باید وګوري دوه اوپنران ضروري هغه کوم چې مین اوپنران یو ورسره بیک اپ اوپنر دریم نو د پرفارمنس په اساس باندې باید اوپنران انتخاب شي کله چې څلور اوپنران په لوبډله کې اوسي او څلور واړه لوبیږي دغه دوه مشکلات رامنځته کوي خو دا چې د اوپننګ جوړه به معلومه نه وي لکه موږ په درې میچونو کې درې د اوپننګ جوړې ولرلې اول کې ابراهیم ګربز دویم کې ګربز عثمان غني او دریم کې صدیق اتل او ورسره خوا کې رحمان الله ګربز بل مشکل په لوبډله کې دا پیښې کې بیټنګ آرډر شي دی ابراهیم زدران چې دی ون ډاون راغی عثمان غني چې دی ټو ډاون راغی عثمان غني خپل کرکټ چې وګورو ټول کرکټ یازه اوپنر کړی دی صدیق چې دی هم از اوپنر لوبیږي ابراهیم هم زبر بردا خبره کوم دی ابراهیم د پاره بهترین پوزیشن په اوپننګ کې دی چې هغه موږ په 500 ورځې کرکټ کې لیدل دی هغه موږ په ټیسټ کرکټ کې لیدل دی چې څومره خران زونه اوپننګ کې کړی دی په شل ورځې فارمټ کې هم د ګربز سره دی ابراهیم په شان اوپنر په کار دی تر څو هغه ته سنگل یو کې چانس ورکړي او په ګپونه کې چې دی رنزونه هم راوړي نو سلور اوپنرانو انتخاب اول په سکواډ کې دا ډیره غلطه فیصله ده او بیا په یو لوبډله کې د دوی بول دا هم چې ډیره غلطه فیصله ده ځکه د سره نجیب زدران پوزیشن هم ډیر وسه تل دی زه هر وخت دا خبر کوم په شلوریز فارمټ کې چې پاره لوبډله کې کم خه بیټسمنان یې هغوی باید زیات نه زیات بالونه ولوبوي نو د نجیب زدران په شپږم پوزیشن باندې راتګ یا وروسته راتګ کوم پرې ټول سیریز کې وګورو د پاکستان سره چې دی شاداب لیک بریکر اماد وسیم لیفټ آرم او نواز لیفټ آرم
نو دغه درې داسې بالران دي چې د لوبه ول نجیب ته چې دی د نورو بیټسمنانو په نسبت اسانه دي او کولی شو چې غټ شاټونه که موږ په پرني لوبه کې هم وګورو که نجیب یو څه مخکې راوتی وی او ګربز او ابراهیم ډېر سلو بیټنګ نه وی کړی نو کولی شو چې دغه میچ دومره سخت حالت ته نه وی تللی او مخکې ختم شوی وی. صحیح ده نن پاکستان سره چې دی آف بریکر و افتخار خو د افتخار داسې ریګولر آف بریکر نه دی ښه بالر نه دی د هغه په شان آف بریکر هر وخت نجیب زدران د هغه څخه رنځونه اخیستلی شي هغسې آف بریکر چې دی که مشکل نجیب زدران ته نشي جوړولی نو ورحال که وګورو د دومره اوپنرانو انتخاب چې دی په لوبډله باندې منفي تاثیر لري مثبت تاثیر چې دی نه لري. مراد صاحب په دغه سیریز کې درې د پاس بالنګ آلراونډران ولوبېده کریم جنت و عظمت عمرزی و ګلبدین نایب لوبې څنګه وې؟ نصر صاحب درې آلراونډران چې وو انتخاب شوي وو ګلبدین نایب چې په ټیم کې از بیټنګ آلراونډر اوس لوبېږي کریم جنا چې دی هم از بیټنګ آلراونډر لوبېږي او عظمت الله عمرزی از بالینګ آلراونډر لوبېږي. د عظمت الله عمرزی څخه شروع وکړو. عظمت الله عمرزی ښه بالینګ وکړو چې کوم دوه میچونو کې وو بالینګ یې چې دی خراب نه و د بیټنګ چانس ورنه راغی. ګلبدین چې دی په یو لوبه کې ولوبېدلو چې رنځونه یې ونه کړله. زما په نظر ګلبدین از بیټنګ آلراونډر په دې ټیم کې نور نه فټ کیږي چې ټاپ آرډر کې راشي ځکه موږ هلته چې دی اوس نبی هم په ټاپ آرډر کې راځي بیټنګ کوي نو نجیب دی ښه لوبغاړي لرو ښه بیټسمینان لرو ابراهیم زدران دی نو د ګلبدین شتون هلته چې دی ماته صحیح نه ښکاري. کرا شو کریم جنت ته دې کې هېڅ شک نشته چې کریم جنت خپل لوبه کې ډېر امپروومنټ راوستی دی ښه بالینګ یې ترسره کړو په دې سیریز کې چې کله چانس ورغلی بد بالینګ یې نه دی کړی خو مهمه خبر دا ده چې په هغه باندې د بالینګ نه د بیټنګ ذمهواري زیاته وي او ما د اماراتو په سیریز کې هم وویلې چې کریم جنت به اصلي امتحان د پاکستان په خلاف وي. د پاکستان چې کوم بالینګ لاین اپ دی د هغه بالرانو لوبول د هغوی په خلاف رنز کول دا اسانه کار نه دی چون د پاکستان دوه مین فاست بالران شاهین شاه افریدي او حارث رؤف خو چې دی په دې لوبډله کې نه و د دې سکواډ برخه نه و خو بیا هم کریم جنت چې دی په بیټنګ کې ونه ځلیدلو داسې غیر ذمه دارانه شاټونه یې ووهل د پیس بالینګ سره تیز بالینګ سره چې دی مشکل لرلو چې هر کله بال ورته پیس کې راغلی دی کریم جنت نه دی توانېدلی چې په صحیح ډول باندې هغه ولوبوي خو خدای دې وکړي چې کوچز په ده باندې ورسره زیات کار وکړي او کریم جنت کې هم روانو لوبو دپاره امپروومنټ راشي چون زمونږ افغانان لږ احساساتي دي چې کله یو حقایق د یو لوبغاړي په باره کې بیان کړي هغه چې کم کمزورتیا وي هغه چې بیان کړي موږ چا سره کوم شخصي مشکل نه لرو خو د کرکټ د لیګانه د تخنیک د نگانه چې یو لوبغاړي مشکل او کمزورتیا وي هغه بیان کړو بعضې اوقات بیا هغوی یو اننګس په نظر کې نیسي او فکر ته راولي چې کریم جنت د اماراتو په خلاف رنځونه وکړو په ټیم کې مین بیټسمین دی صحیح ده موږ ته امید د اماراتو په خلاف وګټو د هماغې اننګس په برکت باندې موږ سیریز وګټلو چې ابراهیم ورسره هم بهترین بیټنګ وکړلو خو امارات او د پاکستان د لوبډلې تر منځ ډېر زیات فرق دی د هغې د بالینګ لاین اپ تر منځ ډېر زیات فرق دی نو کریم جنت ته پکار ده چې په خپل بیټنګ باندې ډېر زیات کار وکړي. عظمت الله عمرزی هم باید کوشش کړي چې نور هم خپل بالینګ امپروو کړي او ورسره خوا کې چې هر وخت د بیټنګ چانس ورشي نو د لوبډلې دپاره مهم رنځونه وکړي. دا د کوچز وظیفه ده چې دوی باندې کار وکړي دوی مینټلي نور هم جوړ کړي مینټلي سترانګ کړي تر څو د آیندې لپاره چې دی دغه لوبغاړي خام وده وسي. او اوس نور که د ګلبدین نه مخکې لاړ شو بل ځوان ته چانس ورکو عبدالرحمن راولو په قرار قرار عصمت علم ته چې دی اکسپوزر ورکو هغه ته چانس ورکو نو دا به د لوبډلې لپاره په ګټه وي. مراد صاحب له دغې سیریز نه افغان لوبډلې څه ترلاسه کړه؟ عموم کې څنګه لوبې وشوې؟ نصر صاحب که وګورو دغه سیریز د افغان لوبډلې لپاره ډېر اهمیت یې لرلو چې استرالیا د لوبو څخه انکار وکړه رانخله او په د شرایطو کې د پاکستان لوبډله راغله بیا د دومره قوي لوبډلې په خلاف چې اوس پی ایس ایل هم خلاص شوی وو ټول لوبغاړي چې دی فل میچ پریکټیس کې وو کرکټ یې کړی وو هغه ځوانان چې وځلېد ورسره اکسپیرینس لوبغاړي یو ځای کړه راویلېږل ښه لوبډلې ته ماتې ورکول بیا چې دی په شارجا کې دغه میچونو د دې سیریز اهمیت نور هم زیاتېږي. شارجا داسې میدانونه دي او داسې ځای د اماراتو کې چې پاکستان د ټولو لوبډلو نه زیاتې لوبې هلته ترسره کړي دي او د هغوی دویم هوم ګراوند شارجا حسابېږي. اماراتو چې یا دوبۍ یا ابوظبي دغه میدانونو باندې دوی ډېرې لوبې ترسره کړي دي
نو بیا هلته چې دی ماتې ورکول پاکستان ته بل د پاکستان د فاسبالرانو په خلاف چې دومره په دنیاوال کرکټ کې نوم لري دومره پیس سره بالینګ کوي د هغوی په خلاف باندې میچونه ګټل سپین بالینګ یې هم ډېر بهترینه بالینګ دی ښه آلراؤنډران له ځان سره لري نو دومره یو غټې لوبډلې ته ماتې ورکول چې دی دا ډېره یو غټه لاسته راوړنه ده د کیپټن لپاره کرکټ بورډ لپاره د ټول کرکټ مینهوالو لپاره او د لوبغاړو لپاره هم اوس که راشو وګورو نصرت صاحب سیریز نه باید موږ سره ډېر هم زده کړو هغه په د خاطر کله چې لوبډله لوبې ګټي نو د هغوی چې کمې کامیانې کوم مشکلات وي هغه د ګټې شاته پټیږي ځکه چې ورځ اخره کې د لوبې ګټه مهمه ده د سیریز ګټل مهم دی نو کامیانې چې دی زموږ په لوبډله کې هم ولیدل شولې د بیټنګ په ډیپارټمنټ کې چې دی مشکلات زیات دي لوبغاړي باید ځان ښه اپلای کړي د سچویشن مطابق چې دی باید بیټنګ وکړي خپل نیچرل ګیم وکړي کوم لوبغاړي چې سینسیبل ګیم کوي که موږ وګورو د لوبغاړو پلیسمنټ کې بیټسمینانو په پلیسمنټ کې چې دی مشکلات زیات وو بال به چې دی ښه ټایم کولو ښه به میډل کولو خو سیده د فیلډر لاس ته مهمه خبر دا ده چې په ګیپ کې بال ولوبول شي دا هم یو تکنیکي مسله ده د رننګ مشکلات هم ولیدل شو چې بعضې لوبغاړي د ویکټو ترمنځ تیز رننګ نشي کولی نو د باندې هم باید ورسره کوچیز کار وکړي نو ورسره خوا کې په بالینګ باندې هم نور کار باید هم وشي تر څو چې دی هم سپین بالران چې دی امپروو شي هم فاسټ بالینګ امپروو شي په فیلډینګ او فټنس باندې باید ډېر زیات کار وشي نو لاسته راوړنې د دې سیریز څخه لرلې چې ځوانان ښه وځلېدل ځانونه چې دی امپروو کړي دي او ټول نه غټه لاسته راوړنه زما په نظر باندې د محمد نبی بیرته لوبډلې ته راتګ د هغې فارم ته راتګ خصوصا د بیټنګ په ډیپارټمنټ کې هغه غټ شاټونه چې ډېر وخت د نبی له بیټ څخه موږ نه لیدله اوس هغه شاټونه بیرته خپل پخواني ردم کې لږ لږ راتلل نو دا د افغانستان د لوبډلې لپاره ډېر یو ښه زیری دی د نوین الحق په بالینګ کې چې دی ډېر مثبت تغییرات او ښه امپروومنټ راغلی دی دا هم چې دی یو ښه زیری دی مجیب بیرته فارم ته را روان دی په قرار قرار خپل ټچ ته راځي ښه بالینګ کوي اکنامیکل بالینګ کوي چې دا هم د لوبډلې لپاره یو ښه زیری دی خو په خپل کامبینیشن باندې خپل بیټنګ آرډر باندې د بالینګ لاین اپ باندې نور هم باید زیات کار وکړو نور هم لوبغاړي پیاوړي شي تر څو په آینده کې چې دی دوی نورو قوي لوبډلو ته ماتې ورکړي او د دغسې میچونو سره مخامخ نه شو لکه نن ځکه یو سلو شل یو سلو دیرش او نیم سلو پورې رمزونه به موږ چیز کوو میچ به ګټو خو د ښه لوبډلو په خلاف موږ ته به 170 پلس هم کیږي 180 190 200 پلس به موږ ته رنزونه جوړیږي نو باید دا موږ چیز کوو د دې توانایي هم ولرو چې کله اول بیټنګ کوو یو ښه ټارګیټ غټ ټارګیټ یو قوي لوبډلې ته سیټ کړو او تر څو هغه لوبه موږ وګټو مراسب ډېره زیاته مننه درنو مینهوالو د افغانستان او پاکستان ترمنځ د درې شل ورځو لوبو سیریز د افغان لوبډلې په ګټه پای ته ورسېده دوه لوبې افغان لوبډلې وګټلې او یوه هم پاکستاني لوبډلې دغه خوندور سیریز پای ته ورسېده کرکټ درته د دغه سیریز اړوند بېلابېلې خپرونې وړاندې کړلې په دې هیله چې څنګه تاسو غوښته هغه شانته نشرات مو درته کړي اوس موږ ته اجازه راکړئ ښه شپه ولرئ.